ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ مدرسی تا سبق للا مدرسی والا ورتوی وی سبق وایا خود روٹی انتظام نشت غوی زر اٹھائی با خدای خیر کی زان لبس ترتیب جوڑو سبق بے وی چی سبق بے چوٹی شو نو لا بڑ دا مدرسی نا اپلا یو دا سارو زیو وس خلق پا گاڑو کی سامان اڑی روڑی اگه وقت بے پا سارو بوجو نا اڑل روڑل اگه زی کے با دا سارو نا بوجو نا کزی دل و بیا با لوٹ کے دل امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ با اغزی تا لاړو التبی ساروی باندی بوچ کی خود او دسو نبی کوزو مزدوری به وکړلا پیسې به واخیستلی نورا به وړي د قران دا دولت نه دی خیرون دا ډیر غوره دی مما دا اغسن یجمعون چې دا خلق جمع کی الله وی تاسو چې څومره جیدادونه جمع کړی دی سمر اکاون دیو بینکون کم بیلنس جمع کڑے دے ہوا خیر مما یجمعون دا قرآن دا اغی طول نغورشو اغا طول بینک بیلنس دا قرآن نا قربان اغا طول جیدہ دن دا قرآن نا قربان اللہ وائی ہوا خیر مما یجمعون دا قرآن دیر غور دی دا اغسن چی صدی خلق جمع کری بلا ترجمہ قرآن دیر غور دی مما دا اغی ڈگرون او دا اغی عہدون یجمعون چی دی خلق جمع کری دی نسمانا دا قرآن ڈگری دا دنیا دا طول ڈگرون غور دا چنن اللہ ستاسو بچو تا نصیب کرلا دا دین ٹولی ڈگرائی قربان دیتا ٹولی ڈگرائی لگے کول ہوا خیر مما یجمعون دا قرآن ڈگری چی رچا سرشتا دا قرآن لیبل چی چا سرشتا دا دنیا ٹولی ڈگرائی تینا قربان ڈاکٹران انجینئران افسران دا ٹول تینا اللہوی قربان زک قربان چی دا مانزٹیمو امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا مسلح والا چی دا جمعی ٹیم پورا شو آواز یو کوئی دا قرآن حافظ تا چی راشی چی منگل جمع را کی طول خلق والا دے امیر المؤمنین والا دے دیکھ یو کس دا شا دا ترہ پر آروان دے چی خلق وقتلو نو آغا ازاد کردہ غلام مخ کے غلام ہو بیا مالک آزاد کو نو قرآن یاد کرے ہو نو خلق گوری ہوئی دا خو آزاد کردہ غلام را روان دے دی با مسلی تو مخ کی امیر المؤمنین با شاہ تو ودری گی آزاد کردہ غلام بنند دسی قوم امامت گئی چے باغی کی با امیر المؤمنین ولاڑی اک آزاد کردہ غلامی اونی ہو پا مسلی ودرو اغوی اللہ اکبر پا باوی سلاک مربع میلی حکومت کو امیر المؤمنین پس شاعت و دردوی اللہ اکبر دا قرآن دا ڈگری دا دا قرآن نٹولی ڈگری دا دنیا قربان دا قرآن دا ڈگری مثل نشت دے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یو گورنر مقرر کرے ہو اگر آولا گی دو دا محکمہ جنگلات یو ناظمی مقرر کر دا زنگلات و مشر چی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ راگے وی گورنر دی سوک دا محکمہ جنگلات ناظم دی سوک مقرر کر وی ابن ابزا وی دا سوک دے وی دا غلام دے زما عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ رتوی ازاد سڑے دی نموند مشری خلق غلام لورک مشری خود آزاد حق دے غورتوی حضرت اگرچہ غلام دے خلوستن کے دا قرآن دے ما خلی دے اوچے دیر قرآن بے الوستو ما خود دا قرآن لوستو تکتلیو حضرت ما خود دا قرآن تکتلیو ما غلام والی تنو کتلی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائل ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما ویزع بہی آخرین
الله وی پدی قران سره ډیر قومونه اوچتای ای دی غلامی د محکمه جنگلات ناظم مقرر ک زکدا الوستن کې د قران د احد مقدا شهدا ډیر دی قبرونه کم دی امام الانبیاء صحابه کرام تو فرمایل ودود و صحابه په یو یو قبر کې دفن کوي قبرونه کم دیو شهدا ډیر دی ودود و په یو یو قبر کې دی نو چې کله دو مړي قبر کې خخوي دا غي طریقه دا سي دا یو بدی سړومبه کې دی بل بسی دسی کې دسی بنک دی ګوره دسی بک دی یو دسی قبله طرف تا بل بیا دسی بل بیا دسی پدی ترتیب بک دی صحابی راغی ود الله حبیبا چې دو شهیدان پرات دی واړو پتا د الله په دین سرونه قربان کړی دی نو چې دا شهدا په دې قبر کې دو نو قبله ته په کډومبه کم یو دو دا خود واړه ستا صحابه دی واړه شهیدان دی او بیا د احد شهدا دی نو کم یو په کډومبه قبله ته دو بیا ورپسې بدا بلګ دو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل وی چې دا چا مرتبه اوچته غړومبه کې دی قبله ته د مرتبه خاوند دی وی دا الله حبیب پته به څنګه لګي چې دې کې د چا مرتبه اوچت دا خو یو پټه معامله ده او ټول شهدا دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل وی دا قرآن حافظ په کډومبه کې دی قبله ته دا قرآن حافظ ګورای په شهدا او کې غړومبه کې دی چې چاته شل پاری یادې دی غړومبه لسو پارو والا ورپسی پینزو والا ورپسی خود قرآن چی چا تا دیر یادی غڑم بے قبلی تک دائی دادا اللہ پنیز باندے دیر عزت مندے دادا اللہ پنیز دیر وڑ دے چی دا غب سینہ کی قرآن پروت تے پدی شکر باسی طلباو طالباتو معلماتو معلمینو او علماو پدی زمونگ دا اللہ نا پا کروڑ پیری شکر دے اللہ چه مونگ تا دی دا دولت را نصیب کرده اسم نغوارو رزینا قسمت الجبار لنا علم ولل جهال مالون اللہ پا دی تقسیم مونگ رضایو چه مونگ لدی علم را کو جاہلانو لدی مال ورکو رضایو فی زکا مال بڑیر زر پناشی و علم چی دی اغا باقی ابا نپنا کی علم نپنا کی گی علم باقی پا علم زوال نرازی او پا مال با زوال راشی ختم بشی اللہ پا دی تقسیم دی رضایو زمونگ علم خوخ دے زمونگ مدرسی و طلبا خوخ دی زمونگ دی وڑو تا علی با تا خودل خوخ دی اللہ دام خوخ دا اللہ دا پخر گنو اللہ دا خپل سعادت گنو رب العالمین چی تا زمونگ دا قرآن دولت نصیب کرے دا دا اللہ پا دی امت احسان دے دیر زیاد زواما چی دا چا بچی تا اللہ دا قرآن علم ورکی کناو یا لورتا یہی بچی دا قرآن حافظ شی و عالم شی دوام چی دا پلار تی زاری دلے زکتا سو گو رئی کنا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا امت نمخ کی چی سمر امتو نتیر شوی دی دا دا اللہ شان دے پا دی کی یو امتی ہم دا اسمانی کتاب حافظ نو سمر امتونه چی تیر شوی تورات پا موسیٰ علیہ السلام نازل شوی صرف موسیٰ علیہ السلام دا تورات حافظو پا امت کی حافظ نو پا تمامی امتونه کی با صرف پیغمبر دا اسمانی کتاب حافظو پا امت کی بای حافظ نو دا اللہ پا دی امت پزلو کو چی عام امتی دی واللہ دا قرآن حافظ کو یقینو کہ دا دی امت باندی اللہ فضل لے فضل چی بچی دی حفظو کو دا زکا علماء وی دا نبوت علوم سنی تا دندکڑل زکا چی دا اسمانی کتاب حافظ بصیر پیغمبرو نن تالا اللہ بچی در کو او اغد اسمانی کتاب حافظ دے اغد اسمانی کتاب عالم دے تا خو اللہ تا کر دا نبوت علوم را دندکڑل اللہ دے خاندان غورا کو اللہ دے طول قبیل غورا کرلا چی کم خاندان کی اللہ حافظ او عالم پیدا کی کم خاندان کی اللہ حافظ او عالم پیدا کی مَن یُرِد اللہ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ دا کم خاندان سر چی اللہ دا خیر ارادو کی
نو یو بچی ور لد قران و یون کے ور کی دک مور او پلار سر چی را دو کی اللہ د قران یو بچی ور کی اللہ د قران یو و یون کے ور کی